د پردې تر شا څه دي؟ د افغانستان کرکټ چا وران کړ؟ څوک غواړي په کرکټ کې فساد رامنځته کړي؟ دا ټول په دې ویډیو کې راسره وګورئ. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان کرکټ چې په لویه کې د افغانانو د خوښۍ او خوشحالۍ سبب بلل کېده، اوس یې داسې بڼه غوره کړې ده چې تر بلې هرې ادارې فساد، درغلي او سیاست پکې زیات دی. دا سیاسي عملیات افغان کرکټ بورډ ته الهامي نه دی راغلی، بلکې د دې هر څه تر شا په مسلسل ډول ځینې کړۍ کار کوي. دغه کړۍ هغه وخت په افغان کرکټ بورډ منګولې هغې کړې چې په پاکستان کې د افغانستان اوسنی سفیر عاطف مشل چیرمن او شفیق ستانکزی اجروي مشر وټاکل شو. تر دې وړاندې هیڅ یو چیرمن د افغان کرکټ بورډ د سیاسي کولو هڅه نه وه کړې، خو دغه دواړه کسان چې پر دې دواړو باندې د بډو ایستلو او درغلیو دوسیې هم جوړې دي، هڅه کوي چې د کرکټ بورډ مشري په لاس کې واخلي. شفیق ستانکزی او عاطف مشل د افغان لیګ په تړاو په پراخ فساد تورن دي چې قضیه څارنوالۍ ته هم استول شوی دی. پر عاطف مشل تور دی چې پاکستاني استخباراتو ته بلاک میل دی او په افغان کرکټ بورډ کې د هغوی په غوښتنه پریکړې کوي. همداراز عاطف مشل هڅه کوي چې پر بورډ خپل کنټرول وساتي او د پوهنۍ اجرایي رئیس اسدالله خان تر لرې کېدو وروسته عاطف مشل په خپله خوښه یو اجرایي رئیس لطف الله ستانکزی وټاکه چې پر پرله پسې ډول د کرکټ بورډ د هر اقدام معلومات مخامخ شفیق ستانکزی او همدا ډول عاطف مشل ته ورکوي. نوموړي د دغه دوو کسانو په امر او غوښتنه په بورډ کې تغیرات راوستلي دي. ګرانو مینوالو ډیره مننه چې ویډیو مو سره تر پایه وکتله. که مو زموږ چینل نوي چینل سبسکرایب کړئ او که مو ویډیو خوښه شوي ویډیو حتما لایک کړئ او د همدې موضوع په تړاو را سره خپل نظریات په کمنټ کې خامخا شریک کړئ. تر بلې ویډیو هر چیرې چې یاست ښه وخت او ښې چارې ولرئ.